د ننګرهار ولایت ټولنیزو اقتصادي چارو مرستیالې حبیبې کاکړ په دې ولایت کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریوالي د مخنیوي د 14 ورځني کمپاین په لړ کې ولایت مقام کې په جوړه شوې غونډه کې ټینګار وکړ چې کورنۍ د نجونو د ورکړې پر مهال د ټاکنې په ترڅ کې د ښځو پر وړاندې په اساسي ډول تاوتریوالي له منځه یوسي. نوموړي زیاته کړه د عامه پوهاوي انجونو ته په ادارو کې د دندې د ورکړې او یو شمېر نورو حرکتونو له امله میرمنې ډاډمنې شوي چې ورته حقوق ورکول کیږي او له همدې امله د خپلو حقوقو غوښتنه هم په ډاډه ډول ترسره کوي. د ولایت مرستیالې ډاډ ورکړ چې په ولایتي کچه به د میرمنو ستونزو ته رسیدګي وکړي، په ادارو کې به ورته کاري چاپیریال برابر کړي او د دوی د حقوقو ترلاسه کولو برخه کې به مرسته وکړي. نننۍ غونډه یو ځل بیا د ولایت په مقام کې په کال کې یو ځل 14 ورځنی کمپاین چې یوه برخه دا هم وه چې ولایت په مقام کې د ولایت مقام د جندر کارپو او د سویډن مؤسسې په مالي همکارۍ او همغږۍ باندې د ولایت مقام د خپل کور په تالار کې د ښځو پر وړاندې تاوتریوالي مخنیوي غونډه وشوه. په دې غونډه کې مختلفو اداراتو مسؤلینو رئیسانو ګډون درلود او هر چا په خپل وار سره د ښځو په وړاندې تاوتریوالي مخنیوي مجالس وینا درلودله او څومره فعالیتونه چې دوی د ښځو پر وړاندې د تاوتریوالي مخنیوي په مورد کې کړي وو هغه یې د غونډې برخوالو ته ګزارشونه درلودل. په ختیځ کې د سویډن کمیټې مشر عبدالحد سمون وویل د دفتر له لوري هر کال په ختیځ زون کې د 400 میلیون افغانیو په ارزښت میرمنو په برخه کې بیلابېلې پروژې تطبیقوي چې د ښځو پر وړاندې د تاوتریوالي د مخنیوي په موخه عامه پوهاوی هم پکې شامل دی. کلنۍ بودیجه زموږ تقریبا 400 میلیون افغاني دي، 400 میلیونه چې البته دلته موږ 4 یوازې د معلولیت لرونکو وګړو د بیا رغونې دي کې البته د دې فزیکي اقتصادي او اجتماعي بیا رغونه دي د دې لپاره ځانګړې کړو چې البته په دوه بخښونو کې کار کوو د معلولیت لرونکو وګړو کې چې یو د دې فزیکي بیا رغونه ده چې هغه لپاره زموږ د فزیوتراپي بخش او د مصنوعي اعضاوي او هاذا القیاس د هغه معلولیت لرونکو وګړو چې دوی تګ امکانات یا مصنوعي اعضا ورته نشي جوړېدی د عملیات ترڅو شو کړی دې لپاره د بیا وچتېدو چې البته د خپل ټولنې د خلکو د کورنۍ بار نشي او یو افغانستان لپاره یو مثمر او فعال غړی د بیا رغونې لپاره جوړ شي. موږ د هغو د بل بخش د زموږ تعلیم تربیه چې هغه کې تقریبا زموږ 15 میلیونه افغاني دي په کلنۍ کې. البته آینده کال کې د دې 10% اضافه والی پکې راځي چې تر څو شو کولی هغه نور مستحق خلک یا په خپل پلان کې چې لرو هغو سره هم موږ رسیدګي ورته وکړو یا ورسیږو ورته. خو دریم بخش موږ د کلو پراختیا بخش دی چې تقریبا 50% د دې بجټ جوړي یعنی 200 میلیونه دی چې هغه کې موږ د مکاتبو کلینیکونو پایپکینونو او دارنګه د نورو پرمختیایي پلان څخه د پروژو اخیستل او د هغې تطبیق کول د ټولنو کې. په دې غونډه کې د ننګرهار پوهنتون ښځو چارو استناب څارنوالۍ سویډن کمیټې علما کرامو شورا او یو شمېر نور ادارو استازو د ښځو پر وړاندې د تاوتریوالي برخه کې د ترسره شوو فعالیتونو او دوی ته د حقوقو ورکړې په برخه کې معلومات شریک کړل. د یادونې وړ ده چې په ننګرهار کې د ښځو چارو ریاست له لوري د ښځو پر وړاندې د تاوتریوالي د مخنیوي په موخه 14 ورځنی کمپاین پیل شوی دی.